बस दल देखिए पोस्ट टाइप्स गुरु छ पोस्ट कम कम टाइप्स दी नो सॉरी प्रोडक्ट टाइप तमंगरा करियो पर प्रोडक्ट टाइप की मंगा गुरु जो सारा कम कम किस्म ऑप्शन वर कई कम प्रोडक्ट के ऑलरेडी एड शो यहां बदल दे कि शो कई धागी एडिट ऑप्शन हमशता क्विक एडिट हमशता छ क्विक एडिट पांदे क्लिक कई नो कम मेन मेन ऑप्शन से आ गई क्विकली एडिट की दे छी बिया दल दे कि धागी छ कम दे नूर ऑप्शन हमशता नोर ऑप्शन पे कि दादी चिदा ट्रैश मतलब डिलीट कोली व्यू ऑप्शन में से चिदा व्यू की बिया डुप्लीकेट में से चिदा प्रोडक्ट डुप्लीकेट से आउट दे दोहम जोड़ शिव्या पाकी की से चेंजेस को दल देखिए दाखिल चिप स्टॉक के मौजूद दिखाना मौजूद दिखा रही स्टॉक कीपिंग यूनिट वर्क करें ना हम दल देखिए शो कई प्राइस में दल देखिए शो कई कैटेगरी शो कई टैक्स शो कई कल पब्लिश शो यहाँ का शो कई आपका कम या तासो फीचर को वाई चला कदाब की फीचर यूनिट मतलब स्टार वर्त एड कई नुहागा यो ویلیو ورته ایډ شي مطلب یو خ راک یو خ کوالټي والے دا غره یا بکی یو مین پروډکټ ته چې هغه من تاسو فوکس کوئ نو هغه فیچرډ کول شي دا چې فیچرډ کوي بیا په ویب سټ کې تاسو په سزه کې ډیسپلی کول شي نو دا نوی پروډکټ ایډ پروډکټس ایډینګ د لپاره دلته درې آپشنز یو ایکسپورت ته یو امپورت ته او یو ایډ نیو ده نو تاسو ایکسپورت کوئ په ایکسپورت بٹن باندې تاسو کلیک کړئ د دې ایکس ایم ایل فایل یا سی ایس یو فایل باندې جنریټ کی ټیک شو دا کم کم پروډکټ چې پکای او کم کم ټایپ پکایلی هغه ټول دغه به د ایکسپورت کې سی ایس وی فایل به د جنریټ کړی دی زینا یا که تاسو په بل سایت نه پروډکټ ایکسپورت کوئ دلته کې راولې نو دغه شان دلته کې به دغه سی ایس وی فایل جنریټ کړي او بیا بدل دي کې امپورت بٹن او آینو په دې ځای کې به هغه امپورت شي اوس دلته کې اډ نیو آپشن دی چې په اډ نیو باندې زه کلیک کوم دلته کې نیو پروډکټ اډ کولو آپشنز راغلي دلته کې وزره پروډکټ نیم ورکوم فرض کړه نیو پروډکټ چې هغه زه دې ته اډ کوم ټي شرټ ورته اډ کوم او د دې دلته کې بزا سر ډیټیل به ولیکم د دې ځای نه مزه دا اسی کاپی کوم شارټ ټیکس دا دې ډیټیل شو او دلته کې به کې زه یو ایمیج هم ولګوم میډیا ته براشم او میډیا لایبریریز کې به لیټس سپوز دا ایمیج په کې زه اډ کوم نو دا ایمیج مهم دی ته اډ کو او دا به سنټر الاین کم لګوي وړو کې کم ټیک شو بیا دلته کې مین آپشن چې شو د پروډکټ ډیسکریپشن شو دا بیا په دې په سیل کې لاندې چې دی دا اوشن ډبلیو پی دا سیټینګ چې دا به کتا سو بل تیم یوز کوی تاسو بیا په نظر باندې ناراضی نه وشو کیږي درته دا د تیم سره ریلیټډ دی مطلب دا د پروډکټ سره ریلیټډ نه دی خو دا موږ اوشن ډبلیو پی ایکسترا پلګین انسټال کړو دا هغه سره ریلیټډ دی دا تاسو په نور پیجز او پاغي باندې به هم شو کیږي دلته کې بیا بل آپشن دی پروډکټ ټایپ یوی سیمپل پروډکټ یوی ګروپډ پروډکټ یوی ایکسټرنل یا افیلیټ پروډکټ یوی ویریبل پروډکټ په دې ویډیو کې موږ سیمپل پروډکټ وکړو په سیمبل پروډکټ کې بیا دوه آپشن دي یو دی ورچوال او یو دی ډاونلوډیبل که فرض کا زو ټی شرټ سیل کوم نو دا خو یو فزیکل پروډکټ دی دا به زده ته شپمنټ کوم دا غي به زده ته لیګم او کسٹمر چې دی هغه به اخلي فزیکل دغه بوته ملويږي که فرض کا زو یو کورس پروواید کوم یا بک سیل کوم نو هغه بیا ډاونلوډیبل دی ټیک شو هغه س آپشن نشته مطلب چې زه یو ورله دغه کومه چې دا به تاسو در لیکم کا پی ڈی ایف فارم کې زه خرڅوم نو ډاونلوډیبل هغه ورچولی هغه فزیکل نه دغه شان کې فرض کړه زه زما دا لغې چې زه یو ډاکټر یو هغه ځان ویب سټ جوړ کی او هغه انن چې دغه پیشنټس چې دی دا غو سره میټینګ کوي ویډیو کال باندې یا په ډیسیبل آپشن باندې یا چیټ باندې او داغه نه داغه مسلې ته پوس کوي هغه ته سولوشن وای نو هغه هم چې دی ورچوال یو پروډکټ دی هغه ډاونلوډیبل هم دی صرف ورچوال دی نو دغه شانتي دا پروډکټ تاسو سره کولای شئ د هغه دغه مطابق بیا دلته کې ریګولر پرایس ته زما دا ټي شرټ پرایس په سونه نو په یو اس ډی کې دا د 30 بز سره کم 30 یو اس ډی که سیل په دی باندې لګیدل نو سیل پرایس هم درې انځه سره کولای شم زم چې 20 بد دي سیل پرایس او دلته کې سکیجول آپشن دی سکیجول یا شیډول چې د کم تاریخ نه واخله او دا کم تاریخه پوری به دا سیل لګیدل په دی باندې دا غې نه پس وړي اټومیټیکلی بن شي که زه دا سلیکټ کوم نو دی به بای ډیفالت مطلب عمر بر په پری باندې دا سیل لګیدل کم ځکه کله چې زه مینولی دوباره ران شم د دې پروډکټ ایډیټ او د دې نه د سیل دا ویډیو لري کوم نو الله به د دې نه هغه لري شي
بیا سیکنڈ آپشن دل کې د انوینټری. انوینټری مطلب دا چې په زمون کم سٹاک ده څوک چې کتا سو ای-کامرس سٹور په خپل کوله یا کلاینټ له کوله دا غسر و یو سٹاک پروت یو ځای کې چې دا سٹاک دینو دا غي منیجمنت هم بیا آپشن کنه چې دا بسنګ منیج کړي نو سٹاک کیپینګ یو ورک فرس کړه دغه پروډکټ له دسه نوم ورکړي کتا سو اکثر کې پروډکټس وګوري شو دغه تلار شي دا غول هر یو لسه سیریل نمبر ورکړي کړه کړه فرس کا بی وی BVA او 235 لکه چې هغه خپل یو کوډ دی را جوړ کړی سیریل نمبر ور کړی که تاسو سټاک کیپینګ یونټ یا غول ور کوي کنه پری دی بیا لکه دی انیبل سټاک منیجمنت چې دا انیبل کینو مطلب د دې پروډکټ بیا تاسو سټاک منیجمنت کولای شي چې دا زموږ سره په سټاک کې سودا نه موجود دی پنځه موجود دی ټیک شو نو د دې زګینه دا دغه کولای شي بل دی الاو بیک آرډرز د دې مطلب دا که فرض که په سټاک کې دا شیز موجود نه نو بیا هم کسٹمر الاو کوي تاسو چې هغه آرډر پلیس کی او هغه ته بیا تاسو پرووایډ کو او کنه تاسو نه الاو کوي ٹھیک شو نو دا آپشن پکې شو بل آپشن چې دی لو سٹاک تھریش ہولڈ مطلب چې سٹاک ویلیو څومره کم شو وس بای ډیفالت چې دا غټو د مین سیټینګ نه الته کې 2 سلیکټ شي وا نو که زم چې کله یو ٹی شرټ پاتې شنو ماته د نوټیفیکیشن وکي چې دا دغه چې دی دا ٹی شرټ دا دغه پاتې دی بل دغه آپشن دی سولډ انډیویډوالي هغه ته لیکي لیکلي هم دی انیبل دیس ټو اونلی الاو ون اف دیس ائټم ټو بی واټ ان ا سنگل آرډر مطلب دا چې دا ټی شرټ فرض کړه تاسو خرڅوي نو دا به یو کس چې په سنگل آرډر اخلي په یو آرډر کې هغه به دوا او درې ټی شرټس نشي ایډ کولای هغه به یو ټی شرټ اخلي ٹھیک ده نو د دې ځین چې دا آپشن انیبل کینو هغه ته به صرف دا دغه چې هغه به یو ټی شرټ اغسته شي دیونه سیوا په یو آرډر کې نشي اغسته که دوی مخ لغه لپاره بل آرډر پلیس کړو دا آپشن زنه انیبل کوم زم دا دې سټیک ته بیا دې کې د شپینګ سره ریلیټډ ډیټیل د چره دی ویټ سونه دی دی لنګ هایټ او ویډ او دای سونه دی بیا دې شپینګ کلاس مطلب دا اوس ما ارجنټ او ډیفالت دا سیمه جوړ کړو نو دې لپاره کوم شپینګ کلاس چې هغه تاسو اډ کولای شئ چې دا د دې ګروپ شپینګ چې دی د دې ګروپ شپینګ دا کلاس دی بیا دې شپینګ کلاس مطلب په بیس باندې هغه ته الګ پرایسز هم اسین کیږي چې دا د دې پرایس دی بل آپشن به کېدل کې دی لینکډ پروډکټس لینک پروډکټس مطلب دا اپ سیل او کراس سیلز مطلب دا هغه پروډکټس چې کفرس کا ز ټی شرټ خرڅوم او د ټی شرټ سره یو بل دې سي اپشن پروډکټ موجود دا غي سره بل موجود فرس کا پینټ ور سره موجود یا یو بل کلر ټی شرټ موجود او زویم چې د غي سره دا آپشن هم په کار دي چې دا تواخلی نو هغه لکه په کراس سیل کې او په اپ سیل کې زو ورکوم او دلته کې تاسو په دې کوېشن مارک بٹن باندې راولای نو هغه هم تاسو کته شي نو مطلب دا چې په ابسل کې تاسو هغه دا ورکوي ابسل از ا پروډکټ ویچ یو ریکمند انستډ اف د کرنټلی ویوډ پروډکټ مطلب تاسو ورته چې دی په ځی باندې تاسو دا بل پروډکټ واخلي او کراس سیل از وی د پروډکټ یو پروموټ د کارت بیسډ ان د کرنټ پروډکټ مطلب دا چې نور پروډکټ ورته هم تاسو سجست کې نو دا هغه آپشن تاسو پکې انیبل کول شي بیا د اټریبیوټس اٹریبیوٹس چې دی دا به پسې وسی پسې ګورو ځم اٹریبیوٹس کې مطلب ډیفرنٹ کلر کلرز فرس کې پدې کې ډیفرنٹ کلرز دی ډیفرنٹ سایزز هغه تاسو ایډ کولای شي نو زبر دې چې نه کسٹم اٹریبیوٹ فرس کې ایډ کوم چې په ایډ باندې کلک کم دل کې بز دی لنې مور کم کلر ادل کې بوله ز ویلیوز ور کم چې یو بې ریډ یو بې دل کې تاسو دې دغه کته شي چې اٹریبیوٹس تاسو په دې پایپ ساين چې کم دی په دې باندې هم جدا کولای شي یا کاما باندې هم په پایپ ساين باندې جدا کیږي نو کلرز کلر چې یو ریډ به سلیکټ کم او بل به وایټ هولي کم او بل به ل گرین ولي کم لټ سپوز او دا کلر زما سر موجود او بل به بلیک شي دا کلرز چې دی دا به د ویب سایټ د دې کم دغه چې ټی شرټ دغه خصوصیات وي زب سیو اټریبیوټ کم دا اټریبیوټ سیو شو کبل اټریبیوټ فرس کړی دی کلر سره ریلیټډ نو هغه هم تاسو دې ته اډ کولای شي لکه سایز سره ریلیټډ لکه زورته بل اټریبیوټ ایډ کم سایز او ځل کې سړي ټولې کم چې سمال او میډیم او لارج او دا هم زه سیو کم چې دا هم زه سیو کم د دې نه پس دلته کې یو آپشن موجود دی اډوانسډ اډوانس آپشن ته چې راشي ای نه ګټ مور آپشنز اډوانس ها اغه مونږ په دې کې وس د دې اټریبیوټ شو اغه نور آپشن چې بیا په دې دغه ویریبل پروډکټ کې دی نو دې د دې تاسو اغه پراپرټیز هم دې ته ایډ کولای شي بیا لیکي شارټ ډیسکریپشن دی په دې کې تاسو شارټ ډیسکریپشن سره لیکلی شي دا پروډکټ په اړه کې
او زین پس دلته کې د پروډکټ ایمیج سلیکټ په دې بل سایت ته چې دا بیا سره نه سٹارټ کوي واخلو دا به پسې په نیکسټ ویډیو کې کور کو چې په دې سایت باندې سا آپشنز موجود دي.